ته چې کله پیسې ټولولې دغه ماشوم څه درته ووایي؟ خیر دی. السلام علیکم ورحمت الله. قدرمن لیدونکو، تاسو په دغه بشکې ګورئ او په خلک به ګورئ، ډېری دغه زړې بشکې تلې دي. دا خلک د اوبو جدي ستونزې سره مخامخ دي. تاسو ټول ورغلی اوبه وړئ دي نه؟ مخکې مو کوم ځای نه اوبه وړلې؟ کوز ځای نه. ښه لیدونکو باور وکړه، هغې ځای نه خو سړی چې تش راځي سړی ستړی کېږي، او بیا خو که بشکه در سره وي هغه در سره وي سړی ډېر ستړی کېږي. نو دا خلک تاسې وګورئ څومره خوشحاله دی او څومره ډېرې بشکې ورته پرتې دي په نوبت باندې، او دا کوم اوبه چې دا د دوی ته بسنه نه کوي، بیخي کمې دي. ته بازار کې ګاډي چلوې؟ څو روپۍ ګټې ورځي؟ که دغه اوبو کې ته پیسې لنډې نه کړي، بیا اوبه نه بې برخې شي، بیا به څه کېږي؟ اوبه نه د اوبه سي. په ګاډۍ نه څو روپۍ ګټې ورځي تقریبا؟ 150. خو دا اوبو کې ورکوه که نه؟ کور مصارف شي، کور هغه شي، ځای شي، فعال شي، دا نه شي. وښی څه خدای مهربان دی، خدای خو مهربان دی، نه به وځي انشاءالله. ښه، ته چې کله پیسې ټولولې دغه ماشوم څه درته ووایي؟ خیر دی. ښه، قدرمن لیدونکو، بعضې خبرې نه ویل کېږي، ځکه غربت تر دې حده سړی رسوي چې بیخي سړی ډېر خفه شي. الله دې زموږ په وطن باندې رحم وکړي. کاروان صاحب دغه چې کله د پیسې ټولولې د مسؤلیت یې مو ته وکړو چې مطلب د پیسې ټولول ته لږ خاط پرېږدي، بیا هم د کورونو پیسې ټولولې چې کله دا وړکه خبر شو چې ور مو ورکړي چې د پیسې وروړه، مطلب د اوبه چې هغه شي د اوبو کې مصرف ورسره وکړي تقسیم سره ټولې کورونو. هغه چې کله مو ته دا روغه دا ووایي چې هغه وکړه خدای دې پوره چې دا اوبه نه مې ونه بوسي، زه به کوشش کوم ګاډۍ به چلوم، مطلب کلاس وي که شل وي دا به زه تو ته پیره کوم، خو چې د اوبو نه مې ونه بوسي. نو دغې خبرې مو ته ډېر زور وکړو پوه شوې چې دا اوبه نه مې ونه بوسي، که اوبه نه وي دا مشکل دي، که د کور مصارف دي دا مشکل دي، خو دومره وکړه چې خالي مې د هغه نه ونه بوسي اوبو نه. نو د پیسې چې دي زه به جمع په جمع که 100 وي که 50 وي که 200 وي، مطلب دا به ته پیره کوم او زه به تو ته در کوم. نو دغه خبره مو ته خپله ډېر سخت زور وکړو، ځکه چې مو په وس کې نه وي چې مو په وس کې وي، په وخت کې به مو پرې کړی وي. داسې کورونه شته به دا منطقه کې چې ورځې دې 100 روپۍ ګټي 200 مصرف کړي. د دې په خاطر زه دا وایم مو ته چې هېڅ خبره نه ده اوبو نه د اوبسو نه میږي تو په مخ کې کوشش کوو چې ووځو چنده وکړو، بازار کې وګرځو، یینو درو وګرځو، که نوره نه وشوه چې دا امروز سره کوم ته مخ شو بازار کې؟ کله چې بازار ته وروړو میږي وایي چې موږ چنده وکړو، مطلب دا سامان باید کړو چې څومره مصرف پرې څو ته نه اوس ورته مو ته ونه پېژندې چې کله سره بل ته کېناستو مو دا خبره وکړه، هغه والا نه پوښتنه وکړه چې د مصرف چې پیسې موږ ته در یو دوکاندار وښایه چې لږ موږ سره کومک وکړي. په دې ځای کې ته نو بیا مو دا جمع چې یو سړي ته روغسته چې څه رقم مثال چې دا رقم یو برمدو ولاتې بیا یو نفر وی کې ولاتې ګوالي د کلور مې دا وړکه یو مو ته روغه نو دا خبره یې ته وکړه. دا خبره تو وورده، تو چې وورده نو ته ډېر هغه شوې، مو ته پېژندلی نه یې چې دا څوک دی، خو خبره مو بل سړي ته وکړه. الله دې ټول خوشحاله. تاسو چې څوک کړی دی څومره مصارف کېږي؟ دغه موږ لیدونکي باید من دغه پوښتنه به مو سره وي چې دا ځینې څومره مصارف کېږي، باقي څومره مصارف کېږي؟ برمخه ولې شوي دي الحمدلله، اوبه وتلې دي، اوبه هم کامیابې دي، اوبه یې برمې ته ووله، اوبه یې کامیاب شوي دي چې خدای کړي. باقي څومره مصارف به کېږي؟ څومره شمسي ته مطلب دلته در وښایه چې ټنکی دا به ورته وښلی او دا خښتې مصرف شو، سمټ شو، مرسبل شو چې مرسبل دې ته کوي نه شي، مطلب تقریبا 2 لکه افغانۍ مصارف به کېږي په وشي 2.5 لکه کېدای شي دغه پرې په وشي، ځکه دغه په خاطر چې موږ ته ورته پرچیر وکړي چې دې ته د مرسبل او شمسي بل د ځي هغه چې دا اوبه ژورې دي د ځي جګ نه ده، دې ته چې لږ قوي شمسي ونه لګي او پمپ کور نه ورکوي چې پمپ چې دا هغه کور نه ورکوي. قدرمن لیدونکو، تاسو خو دا خبرې ټولې واورېدلې، راځئ لسونه سره یو کړو، 15 زره وي، 10 زره افغانۍ وي، یا د یوه نفر دغه واس رسېدو صدقه یې کوله، نو بهترین ځای دی دغه صدقه اجره ده. مخکې د روژې مبارکه میاشت روانه ده، ډېر داسې بېوزله خلک موږ ته سر کې په لاره دي تر څو ورسره همکاري وکړو، کومک ورسره وکړو. او پروژه کې موږ یو بل بهترین پروګرام لرو چې پروژه مو دی کې موږ 10 ډوډۍ
یو فامیل ته ورکوو د روژې اول نه شروع کېږي د روژې تر اخره پورې راځئ په هغې کې موږ سره برخه واخلئ او دې صدقه جاریه کې موږ سره برخه واخلئ تر څو د دې کلي دغه مشکل حل کړو دا خبرونه دلته پای ته رسوو تر بلې خبرونه ښې چارې ښه وخت درته غواړم نن وی کا سبا مرګی راځي خامخا مرګی دا د پنځو ورځو ژوند وړې په ما او تا مرګی